بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ما زموږ بل ټاپک ان شاء الله کینابس. ګوره موږ افیکټس اف ډرګز ان نرvous سیستم شروع کړل. موږ په تیر لیکچر کې هیروین ویلو. نن پکې کینابس دی. کینابس زموږ سره ډرګ دی چې دا زموږ یو بوټی دی ماریوانا. په دې کې دا چې نه ویل کېږي خام ماریوانا. دا زموږ یو پلانټ دی، مطلب هربس دی. هربس بوټي زموږ په درې قسمه ټریز، شربس او هربس. دا ماریوانا یا د دې ساينټیفیک نوم زموږ سره دی کینابس سټیوا. ٹھیک ده، دا زموږ یو هربس ټایپ بوټی دی. نو دغه بوټي چې کومه فرض کړه زه به تاسو ته وایم دغه چې کومه پاڼې ګلونه یا کومه غوټۍ موټۍ لکه هغسې دا پاڼې شوې مثال دا پکې څه ګل شان شو یا داسې دا غوټۍ لکه دې ټول نه په شریک باندې یو مکسچر جوړېږي. کلیر مکسچر. نو دغه مکسچر ته موږ وایو کینابس. کلیر ده. نو دې کینابس دا کوم مکسچر جوړوي نو دې نه بیا ته ځانه مختلف شیونه یو کس جوړولی شي. دلته ګوره دې کې یو څیز دی حشیش ورته وایي. حشیش. ټھیک ده. حشیش. حشیش اصل کې مونږه چرس ورته وایو. نو دې ماریجوانا یا د دې کینابس سټیوا نه ده چرس هم جوړېږي، بانګ هم جوړېږي. کلیر. چرس زموږ سره د ګلونو او د ګلونو چې کوم رس وي د هغه رس نه کوم څه شي چې جوړېږي هغه نه چرس جوړېږي. او بانګ د دې پاڼو د دې چې کومه پاڼې دي پاڼې کلیر هغه پاڼې چې وچې کړي نو هغه نه بیا بانګ جوړېږي. داسې پکې بل یو پروډکټ دی هغه ته ګانجا وایي. کلیر. ګانجا. نو دا ټول شیان دې نه جوړېږي. نو بهرحال څیز یو دی خو دغه بوټی دی دا ماریوانا یا کینابس سټیوا. د دې نه دا مختلف پروډکټ جوړېږي. بیا په دې کې اصل کې چې کوم اکټیو کیمیکل اکټیو نو هغه زموږ سره دی ډیلټا 9 THC. ٹھیک ده. دا پکې یو خاص کیمیکل دی د وجې نه بیا چې دا څوک استعمالوي نو هغه د دې اډکټ کېږي. اوس خو دا خبره مو وکړه چې کینابس زموږ سره د کینابس سټیوا نه یو مکسچر غوندې جوړېږي. کلیر. د دې پاڼو بوټو د غوټو موټو نه دې ته مونږ ماریوانا ویلی شو چې پکې سایلنټ دی. په دې کې ګوره بیا میل او فیمیل بوټي نو کومه چې فیمیل بوټي دی کینابس سیوټه کې چې کوم فیمیل بوټي دی د هغې نه مطلب دا شی نه زیاتر جوړېږي. کلیر. او په دې چې کوم اکټیو کوم د اډکشن کیمیکل هغه ته وایي ډیلټا 9 THC. دا کینابس چې کوم ډرګز دي د دې چې کوم ډرګز جوړېږي نو دا زموږ سره په دوه قسمه مطلب د دې یوز دی. یو د دې میډیکل یوز دی. میډیکل یوز دا دی چې دا به ډاکټر یو مریض ته پرسکرایب کوي او مطلب څه د علاج لپاره به ورته لیکي. او یو د دې مس یوز دی مطلب یا ابیوز. ابیوز مطلب چې یو دوایي ته د علاج لپاره نه استعمالوي او هسې خشماشي لپاره څوک استعمالوي دا ته موږ ابیوز وایو. نو اوس ګورو چې میډیکل یوز موږ سره د دې کینابس څه شی دی. نو دې اولنی استعمال لري چې سټیمولیټ اپیټایټ. دا کینابس داسې یو ډرګ دی یو داسې دوایي ده چې مطلب څوک نه وږی کېږي او دا ورته ته ورکوي د کینابس ډرګ نو د ده لږه به زیاتېږي مطلب دا به وږی کېږي نو دی بیا زیات خوراک کولی شي. او بل دی ټریټ نایټ میر. نایټ میر اصل کې د شپې چې څوک یېرېږي مریږي نو په دغه کې هم ډاکټر دا لیکي ورکوي مطلب دغه بیا صحیح خوب کوي د شپې هغه خوبونه یا هغه ډراونه خوبونه وغیره یا د شپې ریده به هغه بیا ختمي ځکه چې دا دوایي به استعمال کړي. دا د پین کیلر هم استعمالېږي. کینابس ډرګ زموږ سره د پین کیلر هم استعمالېږي. چاته درد وغیره دی هغه کې هم استعمالېږي. د دې نه علاوه دلته خو ما لیکلي نه دي خو زه درته لیکمه لکه دا نازیې لپاره هم استعمالېږي. نازیه او د نازیې سره سره ومیټیک هم دا کار کوي. که چا باندې الټۍ یا داسې نازیې وتهي او دا کینابس استعمال کړي نو مطلب هغه به روکاوېږي. بل دی ریلیکسیشن. ریلیکسیشن مطلب دا مسلز وغیره دا ټول ریلیکس کوي، ذهن وغیره هر څه ریلیکس کوي. او بل دی لوور انټرا اکولر آی پریشر. ګوره زموږ دا سترګه ده په دې سترګې کې دوه چیمبرز دي. نو شاته یو چیمبر دی ویټیوس چیمبر ورته وایي. هغه چیمبرز کې اوبه دي او دغه اوبو پریشر کله کله سیوا کېږي. لکه فرض کړه زموږ سترګه زه به ستاسو وینم. ټیک ده. سترګه ده یو چیمبر دا دی یو دا دی. په دې کې چې کومه اوبه ده د دې اوبو کله کله پریشر سیوا شي نو د وجې نه بیا په سر درد او دا سترګه وغیره درد کوي. نو د دې کینابس استعمال د وجې نه دا پریشر دې کمولی شي. د دې سترګې د دې اوبو دا پریشر دا کموي. ښه دا زموږ سره د کینابس میډیکل یوز شو مطلب دا یو ډاکټر په دې حالاتو کې مریض ورکولی شي. دې نه علاوه د دې مس یوز یا ابیوز وایي. لکه فرض کړه دا څوک بغیر لکه علاج لپاره نه استعمالوي او داسې په خپل طبیعت استعمالوي دغې ته موږ مس یوز یا ابیوز ورته وایو. نو دا چې فرض څو استعمالوي نو هغه ته به داسې څه علامات دي داسې څه خبرې به پکې په هغه کې زموږ اولنۍ خبره دا ده چې دغه کس ته به وایي انزایټي.
ګوره که فرض کړه دا چرس یا دا بنګ یا دا ګانجا یا دا کینیبس ډرګ وغیره د میس یوز دې کوو نو چې کول یې خو دا به په هغه ټایم کې د دنیا د حالاتو نه به نه خبر بس ټیک نارمل وي هغه په خپل ځای کې به نارمل نور اصل کې په حقیقت کې تباہ برباد دی خو که فرض کړه نه استعمالول نو او داسې نو ته ملاوي ته ډېر سخت ډیپریشن یې پیار او ټینشن به ورته ډیزینس دې نه علاوه که د دې استعمالول دا سر به پې هم ګرځي راګرځي کلیر ریسټلیسنس ریسټلیسنس بېچیني ډېر زیات بېچینه وي لکه فرض کړه دا اوس عادي شوی دی اډکټیو دی نو چې دا نه استعمالوي نو هغه ته به بېچیني بل فیر یریږي به بهر نه قب یریږي وایي بس دا سوچ وي چې بس ما څوک وژني ډېره واټه یاره به پړه کړي چې میس ابیوز کوي او اډکشن ته شوی بل انکریز هارټ ریټ د دې سره به د زړه ډېر زیات دړکاوېږي مطلب زړه به زیات درزېږي میموري لاس دې ته وایي چې د په زړې خبرې په اسانه نه یادېږي چې څوک دا ابیوز یا میس یوز کوي د کینیبس بل لاس اف کوارډینیشن مطلب دا دی چې دا په لاره ځي نو ټانګه به کېږي دا به کلیر به شي تللی نارمل صحیح به نه شي تللی لکه د ده جسم به د دې د جسم د فارس په منځ کې صحیح کوارډینیشن نشته نو لارې به یو طرف بل طرف ته وځي چې دا اثر به پې ځانګې رازانګي او فور ویلنس او لیس کوارډینیشن یو شی دی بل سوسایډل تاټس لکه دا کس په د خودکشي هم کله کله سوچونه کوي کلیر د دې میس یا د ابیوز یا ریډکشن د وجې نه او بل ډرای ماوت دې چې کله د دې دا یوز کوي نو دا خوله به همیشه وچه وي نو دا زموږ سره د کینیبس ډرګ چې کومه د مریوانا یا د فیمیل کینیبس سیټیوانا موږ ته حاصلېږي د دې بوټي نه مریوانا مطلب د ډفرنټ پروډکټ جوړولی شي کلیر چرس بنګ ګانجا وغیره دې چې کوم اکټیو انګریډینټ دی ډلټا 9 ټي ایچ سی نو دې د وجې نه بس د انسان اډکشن جوړېږي دا میډیکل یوز دي مطلب په دې حالاتو کې ته دا مریض ورکولی شي او دا میس یوز دی مطلب چې څوک استعمالوي هغه ته په دا تکالیف خامخا وي نو زه امید کوم تاسو به دې شارټ ټاپک پوه شوي انشاءالله په بل ټاپک کې به که خیر بل ډسکس کوو تھینک یو الله حافظ